ساخت کوچه های گذر هفت ناحیه نهم در منطقه سلیمان خیل از سوی شوروالی کابل با همکاری دفتر پروژوی سازمان ملل متحد آغاز شد. به اساس معلومات ریاست تنظیم برنامه ها و پروژه های شوروالی کابل، این کوچه ها به طول مجموعی 847 متر با عرض های 3 تا 4 متر شامل اعمار آبروها می باشد که مدت 3 ماه به شکل پخته و اساسی ساخته خواهد شد. از طریق این پروژه برای حدود 200 تن از شهروندان زمینه کار مساعد شده است و از جانب دیگر با ساخت این کوچه ها مشکلات باشندگان محل از وجود گل و لای و گرد و خاک برطرف شده و به سهولت های اجتماعی دست خواهند یافت. ډیر مننه کوم د شاروال سیبنا د مهمه نه او د رئیس سیبنا چې موږ سره د دې پروژې په تطبیق کې پوره پوره مرسته او همکاري وکوله. موږ ته د پروژې راکړل چې موږ د ولوس د ډیر ستونزو سره مخ وو. په اوړي کې د ګردونه ډیر پازاب وو او په ژمي کې د خټونه د موږ سیاسره د موږ خويندې د موږ رونه مدرسو ته د تګ راتګ لپاره نشو کولای چې لاړ شي. ډیر مشکلاتونه ول خټې وي. نو اوس د موږ ولس الحمدلله ډیر خوشاله ده دی پروژونه دی امارت اسلامی نه چې د دې پروژې په تطبیق کې موږ سره همکاري وکوله. موږ ډیر خوشاله یاستو چې دغه سره موږ د هغه د پاره کلی د پاره دغه سره پراختیاي پروژې مؤسسه شوې دي او کار کوي. په دې کې موږ هم خپل دغه د هغه کارونه کوو چې موږ ته یو مړی ډوډۍ حلال شي او ډیر خوشاله یاستو. دغه کمپنۍ نه موږ ډیر مننه کوو چې دغه سره پروژې را پرمختګ کړي دي او د دوی څخه نور هم دغه پرمختګ هیله لرو. Thank you.